قرآن وی الزانیت والزانی فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدہ. زناکار سڑے و زناکار خزا کچر تکے وادکڑی شوی وی نبیاء خو رجم کا سزا دا قرآن دادا. یو سڑے وادکڑی شوی دے او یو خزا وادکڑی شوی دا او دا وادن باوجود بیام زنا اکڑا نو بیاء رجم کا. رجم دیتا ہوئی پکاڑو باندی اولا پکاڑو کے پٹ کا چه ساتی اوزی و مردار شی او کنا وعده کلیشوی نو علکم نا وعده کلیشوی او جینے ہم نبیاوی فجلدوهم کل واحد منهما 100 جلدہ. سل دوری و سل گزارا دی علک تا دی مولگی و دی جینے تا دی مولگی. او د امام شافعی سے مسلک کی دام دی یو کال دا پارے دا ملک نم لرے گا چه بیا دا سے عملو نکی. دا خو یو خبر شوا چه زناکار تا دا سزا ملاوشی. دویم خبر قرآن وی ولا تأخذکم بهما رأفت فی دین اللہ. کله چه زناکار تا سزا ورکے زڑکی ری پی رحم رانشی پکالو اولا پٹی کا پکالو کے دا سے سزا وردا ورکا چه نور خلق تے عبرت والی. او بیا قرآن دویم طریقہ ذکر گئی وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. دا مسلمانانو یو ڈل دے حاضر وی چاگ گوری زنانہ دے ہم حاضر شی نارینہ دے ہم حاضر شی زناکار تا دے بادشاہ وقت سزا ورکی. کچر تک یوزل زناکار سڑے و زناکار خزا پکانو اوشتلی شو او پکانو کے پٹکڑی شو مردار شو پا دے ملک کے ببیا سوک زناو کی. لیکن کم دا سے بادشاہ سر چی دا سڑی جون دی چٹول نلوئی زناکار و غدار اگر بادشاہی تو در آیا بارہ کی رسا خیال لے. قرآن وی وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طائفة من المؤمنین. دا مسلمانانو مخی تدیدلا سزا چی کم دن ورکلیشی. بہرحال دا ہر گناہ صدباب مسلمانانو لپکار دے چی ہر گناہ بند کی او بیا زیاد تر دا زنا مذمت چی زنا سر معاشرہ خرابی گی دا خلق و عزتون خرابی گی پکار دا چی مسلمان دیر احتیاط سر قدم چی